ليلى كاميرا قلتها شوية دبل تيب ولا انا كمان نرازي بتاعي وجه مكروبيه تنجا دارزة ما هو دارزة بازل دبل تيب دبل تيب وكيف لك انا سبحان الله دا سينا تبي سارة خزا جيان كايتي څوک زما خزا ما ته لاوي وي تا ته خو چار سدوالې وي چې پاکستان ته درشم تاسو کره به درځم ما ته وي دا دروغ وي دا دي دروغ وي پوه شي راځي راځي نه الحمدلله زما خزي په ما باندې ډېر غټ اعتبار دی ستا اوس په لایو کې څومره خلک ناست یو؟ سطرة سطرة ساتره بس ما ده ولا زما هډه مات شوی کله د پاکستان کې خلکو دا لایب ما بده کوي ولا زمو لیډه مات کوي معنی پړه نه ته سام د غیړه تنګې غونتې کنه تا ته چې موږ ته څوک کیپ ټوکې مستا بې زړه باندې درد دي بې موږ بس هغه دغه کوي هغه پتا ته څوک اتیرانه کې استغفر الله معنی نه مخکي خوي فضل ما مخکي خوي وس دې داسې تیرانه شروع کړي چې الله دې خوشاله مونږ ته خو چا ګلم ونوشتو ايه ما يولا ما ايه قل نزيرة ما يولا اسمع خطا أغي سارة لا يا رازك أنا اغيز داسي توفا داسي بدي شم جنا نطيب تنجيك أنا تو ترقي كيسيكيك أنا وده اتلا أغي غاك ده تغير خيستة درزي دا شلو خوراته پورا کې کنه مړه دا شلو ماشاء الله وی ورز لاړه بره لاړه 40 42 ورسې الکه 20 ګلو نو له جيم تو مسکا وحيد دغه خو زما لا يو تراغلي زان خي زان خي زان نفريدي زان نفريدي كم ها زان نفريدي تاتا ما ويل جيكين ده كمان كل دولة كده تاتا ما ويل جيكين تا زان خي فرد وتر ده مكتوبة وحيد زه ګورم کنه زه هم چې زه هغې سره ګیم پلی کوم یا هغې سره پلی کوم یا الینا سره برگر ډبل ډیت ټیپ میچ سره پلی کوم 45 کسان نه انت خو چا ګل مونږ نشته ايش اغوا دي واغستلا الى كا الى كا ايه وقتي لا جاو اذا غادي خلاص بليك بس ولا وس داجي وس نشتا علي وخو نشتا لي ما تخو نخكاري افريدي ويلكم دبل تيب كوي مرغرو نا دا جازونه نه دي تا خو کم چا جازونه پاس ولا دا جازونه نه مرغو ډبل ټیپ کوي علاقه ده کنه 45 کسان چې دا د هغې د برکته د چارسدوالې د برکته دا وګوره ماشاء الله 42 کسان شو دا زه سم یم د چارسدوالې د برکته یم ملګرو والې ته ژوند ورکي الله یې چې مونږ سره ګیم وکړو پوه شوې زه نه کوم ما موبایل تش دی کنه دا د علاقې مې ورته ور اچولې ده موبایل ته جات احسان من نیم د 400 هغې سره به زه ا نو هغې کې هم چارج نشته دی ته وګوره کو بندېږي او ما سره دا دی کې مولا ګولو تا اوس ته اوس ده ته وګوره ته زما لکه سیپات کې ډېر زیات مشکور یم د والي کوم سره نه خبره ورا 400 والي ای خبره جواب راکا تا چې وستا دا جی په خوشاله کې تا ته زمرې درولم ما کړه ویلي الو خو هغه زموږ مور یې موږ باندې مور په زور شي زرا شته کې وي تاسو د سی ویلي دی موږ ویلي دی اصل کې الو دا وګوره خطا نه دی ویلي غوري نه مکه غوري مکه سبزی نو موږ کې ته څه پاتاو چې ته په رښتینی زوی راوړې زاله
مانا خدوم باك داس اخي استاذ كي قسم لي جسم زاري قبتي سم لوجيكي ما داس يخكولي بروتي اه مو تا سي باتا وجي تبا زوي مهاري بريدم دينا داو غورا بس اجيم درا باندو غطو نشارا ندو غطو مرغو ام ريتا نايا داو غورا ما سر 50 55 ویور دون ویورز دیو بيت بس تا جيم كون بيزي زما تا خصوصا سراكين ولا ما بخا ما بزلا دارتي او نو یاسین سره چې لګیا وي مشپاړس می چونه دي کول پړ دي دړ کې نو خو چوست نو می سره وګ نو می غریب دي زکا ما بیمار یم کنه ما ته برند پرون نه برند دی یاسین مشهور دی نو می څوک پیژني پرون ما سمره پرون ما ته دو ډریپونه او سمره ستنی هر سما زه بیمار یم ټیک نه یم خبر نه ده زه داسې زیاره شوم چې بیخي تکه زیاره راوتی یم خوشاله کا جنید الله څنګه چې ته عمل مړ شې هوده شخه جنید مننه الله دې خوشاله آرام وکخه پتا ناصر ما یولا ناصر اے ما خدای ما یولا اسی چې لکه سعید تلکه زه اسی ویم چې ته وته شو نو څنګه زه به ورته څنګه زه لکه اوس سعيدة معايا ولا سعيدة معايا جنيه ده مننا نه قربان د مايانو ورته چې نه ویم چې د مايانو ورته نه ویم چې داسې ورته ویم چې څه ته لاړ شي وته شي ده سي سعيدة تلاشي شي وته سو نو زه داسې خبرې کوم زما خو داسې یوازې نه دی إلك أشار كسان قولوا له ولا أشار جنيه ده قولوا له مرګ جنيه ده سره جنيه ده قولوا له بختي قولوا له إلك أشار كسان قولوا له ولا كده واحد دوراني خو درينور دري كسان له ورشة مريم دري دا كسان له ودكي دا ودكي كسان له يو قصب قصب دلا خوب ورغلي كان هي مريم ما دلايو كي نرازي والي زخو بيبلاك تنايم ما چاولي فضل ليش مريم اه ورا ته مريم ده پاسه مريم ستا ده پاسه ده پوش به دوانو لگ چې اوس نظر نه لګي نو ما ته مریم پلایو کې نه راځي چې دا سینې وي چې دې بلاک تا چا ولی ما نه ویره ده وي چې څور سب نمبر راکه زه ستا په انتظار یم مسکان سره گیم دی ها ثانك لا يو بس جنيد څه کوم زه خو به ملا شم چې ما مریم بلاک ته واچي دبل ټیپ کر او نو شوس مې نه پلا پی تاسو کو چې تکم زکی السلام علیکم وعلیکم السلام مالا پریک دے بس کس ما کوئی ہو سر ثانك يو باندې شم مننه دبل ټیپ کوي مرګرو ڈبل ٹیپ کرے مرگر ہوا ڈبل ٹیپ کرے ہنو اجازت تا ملو شو دسے شی درات لو نا نه دی راته لامل ورېږه تعلیم خبر اورا خپل سپیشل پروگرام در لپو مو درې دلا چم ویلکم چیرې ورکې ورګه چې اجازه خو راته ملاو شي که نه ان شاء الله اجازت به ته ملاویږي ها دا ته زه ګارنټي کوم مرګ ډبل ټیپ کې کنه کوم کسان نه یار او ها خپل هغه به راته څنګه ملاویږي ته څه وایې ته وتی ورشا نه چر څه دوار ته ما دوه کنه دا انسان چې لک پې مو شي کنه نو دغه مصروفیات هم زیات شي او د دې ایم دې هغه کې بيزي ام ها ها بس هغه ته پام وکړه مړه د لایو کې ډېر مگر زره دنه درم کو د زله سره قربان درم کو ها د دې جواب مال د دې خبره جواب راکا انسان چې پیمن شي نظر نه لګی دا ولیا پتا نه لګي مو خو مخ کینم نظر نه کمزوري و اوس خو لا چې لا به مس شو خو بيخي ختم لکه مطلب لایب کې به مونږ ناس چې 400 واله سنگ لپاره راځي ډارې په ریکوست ورکو دقیقه کی صاحب او پی ٹی ایم ویلکم
ډبل ټیپ کوي، ډبل ټیپ قسم د پاکستان کې سال اته پلا زوی لګي مور او پلا رولیو جنیدا میچ را باندې وین ک جنیدا جنیدا میچ را باندې وین ک جنیدا الی کې دا میچ را باندې وین ک ډبل ټیپ ډبل ایو ټیپ راځه، دومره دې مهنت کړی او دومره دې خپل لای او مخکې کړی او تاسو ناراضه. عبد العزيز لیټ شوي لیټ شوي لیټ شوي. اوکي زه ته نه ورځم، حاضر لای.